بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت د اونۍ لاندې او مهم خبرونه. د پلازمینې کابل ښاري ریاست د 22 حوزو د امر بالمعروف محتسبینو د خپل ورځنیو کړنو په جریان کې د اړوندو حوزو له سلمانیو څخه د وزارت له لوري د شوو سپارښتنو د څار په موخه لیدنه وکړه. په دې بیلابیلو لیدنو کې محتسبینو د سلمانیو مسؤلینو ته په سپارښتنو کې وایي چې د هغو کړنو له ترسره کولو ډډه وکړي چې د وزارت له لوري د ټاکل شوې پالیسۍ سره په ټکر کې وي. د میدان وردګ ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د دې ولایت د غږیزو او تصویري رسنیو له مسؤلینو سره په ناسته کې هغوی ته وویل چې د نشراتو پر مهال د هغه څه له خپرولو ډډه وکړي چې له اسلامي شریعت، اسلامي نظام او د امر بالمعروف وزارت د ټاکل شوې پالیسۍ سره په ټکر کې وي. د ارزګان ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د دې ولایت د نورو امارتي ادارو د مسؤلینو په ملتیا په دې ولایت کې له ځایي خلکو سره د ولس او اسلامي امارت د همغږۍ او د ولسي خلکو د شته ستونزو د اورېدلو حل په موخه بیلابیلې ناستې ترسره کړي. په دې بیلابیلو ناستو کې د امر بالمعروف مسؤلینو ځایي خلکو ته د امر بالمعروف وزارت اړوند شکایتونو اورېدلو ریاست د کړنو په تړاو خبرې وکړي او ویل چې هر څوک کولی شي خپل ستونزې د حل په موخه تر مسؤلو چارواکو ورسوي. د لغمان ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د خپل ورځنیو کړنو په جریان کې د دې ولایت د مرکز اړوند له 5 روغتونونو څخه د وزارت له لوري د حجاب او په اړوند برخه کې د ټاکل شوو سپارښتنو د څار په موخه لیدنه وکړه. په دې بیلابیلو لیدنو کې محتسبینو د یادو روغتونونو مسؤلینو ته د وزارت د هدایت پر اساس سپارښتنې وکړي چې په خپل ښځینه کارمندانو حجاب رعایت کړي او نارینه کارمندان باید سیرت او صورت د نبوي ارشاداتو سره سم جوړ کړي. د پکتیکا ولایت د مرکز کرنې او 12 ولسوالیو د امر بالمعروف محتسبینو له ځایي خلکو او دیني عالمانو سره د شرعي حجاب رعایتولو په ودونو او نورو خوښیو کې د بېځایه لګښتونو او غیر شرعي دودونو د مخنیوي په موخه ناستې ترسره کړي. د دې ناستو پر مهال دیني عالمان او ځایي خلکو د حجاب رعایتولو او په ودونو کې د بېځایه لګښتونو او غیر شرعي دودونو مخنیوي خپل لومړیتوب وباله او له مسؤلینو سره د دې کارونو په مخنیوي کې د پوره همکارۍ ژمنه وکړه. د کونړ ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د مرکز په ګډون په 15 ولسوالیو کې له نظامي مرکزونو څخه د وزارت له لوري د ټاکل شوو سپارښتنو د څار په موخه لیدنه وکړه. په دې وخت کې د یاد ولایت محتسبینو له 28 ښوونځیو څخه د لیدنو پر مهال د ښوونځیو له ښوونکو او زده کوونکو وغوښتل چې سیرت او صورت د نبوي ارشاداتو سره سم جوړ کړي. د فراه ولایت د پشت رود ولسوالۍ د امر بالمعروف محتسبینو د دې ولسوالۍ له دیني عالمانو او قومي مخورو سره په ټولنه کې د معروفاتو د اقامې او د منکراتو د مخنیوي په موخه ولسي ناسته ترسره کړه. په دې ترسره شوې ناسته کې محتسبینو د سیمې له دیني عالمانو او قومي مخورو وغوښتل چې په ټولنه کې د معروفاتو په اقامې او د منکراتو په مخنیوي کې مرسته وکړي څو الهي احکام پلي او په ټولنه کې د شته منکراتو مخه ونیول شي. د کندهار ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د مرکز په ګډون په ولسوالیو کې د 15 جماعتونو لملا امامانو، قومي مخورو او ځایي اوسیدونکو سره په ټولنه کې د حجاب رعایتولو، خپل منځي یوالي او نورو بیلابیلو موضوعاتو په تړاو خبرې وکړي او د سیمې لملا امامانو یې وغوښتل چې خلکو ته د منبرونو له لارې د اسلامي حجاب او امر بالمعروف پر ارزښت خبرې وکړي. حیران دی خپل ځان څومره غرور کړي په خپل خوب ژوند سرګردان دی خدای په هر چا مهربان دی خوار بنده دی چې حیران دی خپل ځان څومره غرور کړي په خپل خوب ژوند سرګردان